وديني شستكي اولاني سوال يورور دا كده دي چه ما توي دا پتشتی چه دا قبر زيارت او دا ملون دعاگان غخته دا ناروا دي خو ما باز خلق ویلی دلی چه اغب بیمارانی او دی دربارون و درگون و تلال شی او اغب خش نو دا دی بس جواب کو الجواب و بالله التوفیق اولنی خبر دادا ضرور وی چی دا قبرون و زیارت وی ما تا پتا چی ناروا دے مطلق ناروا نیرے دا قبرون و زیارت بلکہ دا قبرون و زیارت پا دو قسم دے دا قبر زیارت کول دے دا پارا چی آخرت رایات شی او قبر دا ترایات شی مرگ رایات شی پا دے بنا پا عجر ملاوی حدیث کی رازی فزوروها فإنها تذکرکم بالآخرہ دا قبرونو زیارت کوئی دا بتاست آخرت را یادی ہاں دا قبرونو زیارت کوئی دی دا پارا چی دا ملون دو آگانی وغاڑی او ای قبرونو توافنو کی او دا دی خوری پزان را کئی او دا قبرونو خکولی را خکولی دا نارواتی دو آگانی تا گوختی چی خو دا ملو دا پارا دا ملون نا مرو دا پارا با دعا گواری چا اللہ او بخ سوال لبی رزو اصل سوال آگا دارے چی باز خلق بیمارانی او دی دربارون و درگون و باباگان و بسی لڑشی و آگا خش نو دا سنگا یاد ساتی دا خبر چی اسلی تا شفا ملوشی قبر تا تلون بعد دا دی دا مطلب نرے چی دی مڑی دل شفا ورکڑا بلکہ دا عقیدہ بساتی چی شفا ورکون کے صرف سوکتے اگا اللہ دی دا مڑی خود اخبر زن دا پارا سا دا فائدی او دا نقصان مالک ندے نو بلے سنگ شفا ورکڑا ابراہیم علیہ السلام سویلو سورت شعراء کشتی کنو اذا مردتو فہو یشفین او چی کل از بیمارشم نو اللہ شفا را کئی حدیث کی مرازی پر صحیح بخاری سے مسلم کی حدیث تے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بدا دعا گوختا اذهب البأس رب الناس وشفی انت الشافی یا اللہ شفا ورکا انت الشافی شفا ورکون کے تے نو شفا ورکون کے ذات اغیو اللہ دے بے دی انسان تا چلا شفا ملاو شوا دے قبر و درگاہ و بابا للاڑ نو دا غی یو سو وجی کی دیش اولنی وجی دا دا چی کی دیشی دا دا شیطان دا طرف نی شیطان کل انسان دیسی اچھے پا شرک کی و پا دوکہ کی چی دتا سا مشکل برا پیدا کی بیا دے با مجبور کی چی دے لڑشی قبر لے درگا لے بابا لے او بے نور لے تنگئی نو چیرے دا عقیدہ جوڑش یو وجہ دادا دوے موجہ دادا چی بس دا خبر دا تقدیر سر برابر شو لکہ یو سڑے دے مثال دی سوال یو سڑے دے اللہ دا غب و نصیب کی داری کلو چی دے بخکی گی اکم وقت چی اللہ دا خکیدو لکلیو اخبر دا دی سر اسی برا برشو چی دے پا دا غروزو کی قبر للار اخو اللہ لکلیو چی دے پا خکیدو بسلت دا آگا قیدو جوڑا شویزا قبر لتلو درے موجہ دارے چی کل اللہ پا بندبانی امتحانم دی سر ولی یو شیب دے غواری دا اللہ نا اللہ والا نور کی بیاد دا قیدو کم زوری دے لڑشی قبرون والا تے چھوئے اللہ والا غکارو کی ولی پا دے سڑی بندی امتحان چی دے ایمانی پتہ ہو لگی چی دے پا توحید بانی دےو کنا مشرک دےو کنا چی پتہ ہو لگی راہ کارش
او کله دې لپاره چې پرې چې دې په دې ګناونو کې او په دې شرکیاتو خو زعبلاتو کې خور نه نوځي دا بل الله یو امتحان نو دا درې خبرې کېدی شي والله اعلم.